بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الأثقى. در قرآن کریم آیات ته او کله چې تاسو د دې ترکیب منطقي کوي، منطقي اجرا کوي، ناغه په داسې نهج او په داسې طریقه باندې کوي. تاسو فا عاداتی غیر زمانی، فا عاداتی غیر زمانی. من اسم متضمن بمعنى عادات اتصال. یکفر محمول بحمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حملی هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعش جزئی نزد مطهرین و کلی نزد متقدمین. بالطاغوت مرکب ناقص، مرکب غیر تکیدی متعلق محمول است. موضوع با معمول و متعلق محمول و عادات غیر زمانی، قضیہ، حملیہ، ثنائیہ، شخصیہ مخصوصہ نزد مطهرین و محملہ نزد متقدمین الى آخره موجبہ مقدم. موجبہ مقدم. ويؤمن بالله و عادات غیر زمانی، عاطفہ. یؤمن بالله مرکب تام خبری متعلق بمقدم است. بعض یؤمن محمول بحمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حملی هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعش جزئی نزد مطهرین و کلی نزد متقدمین. بالله مرکب ناقص، مرکب غیر تکیدی متعلق محمول. موضوع با معمول و متعلق محمول، قضیہ، حملیہ، ثنائیہ، شخصیہ مخصوصہ نزد مطهرین و محملہ نزد متقدمین الى آخره موجبہ مقدم متعلق مقدم. پوی بشوی کنه پوی بنشوی. موجبہ متعلق سی شری مقدم ده. سی شو پوش په خبره باندې. فقد استمسک پا عادات اتصال، قد عادات غیر زمانی، عادات تحقیق. استمسک محمول بحمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حملی هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوعات جزئی نزد مطهرین و کلی نزد متقدمین. بالعروة الأثقى مرکب ناقص، مرکب غیر تکیدی متعلق محمول. موضوع با معمول و متعلق محمول و عادات غیر زمانی، قضیہ، حملیہ، ثنائیہ، شخصیہ مخصوصہ نزد مطهرین و محملہ نزد متقدمین الى آخره موجبات تالی. مقدم با تالی و عادات اتصال، قضیہ شرطیہ متصلہ الى آخره موجبہ. پوی بشوی کو پوی بنشوی. تاسو دا ردی کلماتو ترکیبو چې هغه مې تاسو ته ذکر کړ. په دې باندې تاسو ورسېدي که په نه رسېدي؟